دا ګړې دي هم حدیث اصل کې دا ځای راغلو کسان هم دا ځای لاندې کلي دی سیلی چرته چوتې کلي را چوتې کلي دي نگہ دشتے دسے نلان دیم نور ڈی رجیا تھے گٹی گڑی پرتی دی ہو رمنگ سرا صدقہ نشتے چیر اخکتا چی کزی گو بیادا را خطو سراو نو جوڑی گی لکا واورا پراتا دا اولا کدا گرزی دو چانسیز دی نو پا دیگه وجه بانی منخ کتا نیشو تلی دی سی دا سایڈ دی سیلی چی دی توفان دا زن سراوڑ دی پا دی سایڈ باندی